د افغانستان په اواز لوی درې سیز بل اخر اسی منیر تازه جواب ورکړ. سلام ستړي مشای په موکړې د یاران ټي وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبره ده. د افغانستان وسلوال په اواز لوی درې سیز حافظ محمد فصح الدین فطرت د پاکستانی پاوز مشر د روسیو سرګندونو ته په خپله ټویټر باندې په لیکلي بڼه جواب ورکړ. د افغانستان د وسلوالو پاوز لوی درستیز په افغانستان کې د تراګرو ډلو د شتون په تړاو بې بنسټه تورونو د ردولو تر څنګ وویل چې د پاکستاني چارواکو دغسې ادعاوې د یاد هیواد چارواکو د بې کیفیتۍ ښکارندویي کوي او هم د افغانستان خلکو پر وړاندې د پاکستان لوی درستیز جنرال منیر اسیم وروستۍ څرګندونې لس په کبي ټکې بولي. فطرت زیاتوي چې اسیم منیر چې د خپل هیواد د یو وګړي خوندیتوب د افغانستان د ټولو خلکو له ژوند څخه مهم ګڼي، په حقیقت کې د یو مسلمان ملت د ارزښتونو سپکاوی دی په داسې حال کې چې دوی نشي کولی د خپلو هیوادوالو امنیت تامین کړي او د خپلو نیمګړتیاو پړه پر نورو وراچوي. ښاغلی فصح الدین فطرت زیاتوي چې د پاکستان خلک باید د خپلو حکومتي چارواکو له لوري د داسې مغارضو نظریو پر وړاندې غبرګون وښایي چې د دوو ګاونډیو اسلامي هیوادونو ترمنځ د کرکې لامل کیږي. د افغانستان ملي دفاع وزارت ټینګار کوي چې د غیر مسؤولانه نظریو څرګندول نه یوازې دا چې ستونزې نه حل کوي، بلکې دا د دواړو ګاونډیو هیوادونو ښې اړیکې هم زیانمنوي. په خبر پاڼه کې راغلی دي چې نړۍ او د افغانستان خلک د دفاعي او امنیتي ځواکونو زړورتیاوې او اتلولۍ چې څنګه د هیواد خپلواکۍ لپاره مبارزه وکړه اوس هم په یاد لري. باید یادونه وشي چې د پاکستان د پوځ مشر اسیم منیر چې په دغه هیواد کې تر ټولو ځواکمن کس بلل کیږي، تېره اونۍ په اسلام آباد کې د زده کوونکو یوې غونډې ته په وینا کې د یو پاکستاني خوندیتوب له ټول افغانستان غوره بللی و.